یو زمانہ کے کله چې قوم د الله نه باغیان شنو الله په عذاب را لګي خو عامه خبره ده. نو یو زمانه کې د بیت المقدس خلق هغوی بغاوت کړی و د الله نه لرې شوي و، فسق و فجور او غلا او ډاکې او ناروا او بربندتوب دا زیات شوی و. نو بیا په الله یو بادشاه راولېږو بخت نصر ورته وایي، ډېر جابر بادشاه هغه پې حمله وکړه، او چې حمله پې وکړه نو چې څومره ځوانان وو د مسلمانانو هغه ټول مړه کړل د سیل نه، او چې کوم بوډاګان وو یا ماشومان وو یا ښځې وې هغه ټولې بوتلې سه جیل کې واچول، چا باندې خپل خدمتونه کول، مریان یې جوړ کړل، په چې پټي کړل، په چې ځمکې یې سنبالولې، په چا باندې خپل کار او بیگار کو، او چې کوم کلیو د بیت المقدس مکمل هغه آبادۍ یې لوټی لوټی کړی، ټول چتونه پرېوتل، دیوالونه یې وغورځول. هغه یو ډېر جابر او ډېر ظالم بادشاه و، او دا یو الله سزا ورکوي نو هر وخت کې کلی تباه کړو دی ټول بوتلل، او چې سه وس رسېده بس وجلې، او بیا هم په زرګونو خلق ماشومان او بوډاګان او ښځې د بوتلل او په جیلونو کې واچول او غلامان او مریان یې کړل. په دې کسانو کې چې دا کم د بوتلل ځان سره، نو په دې کې یو کس و چې د هغه نه وروسته رب العالمین پیغمبر جوړ کړ، حضرت عزیر علیه السلام، یو پکې دی هم بیا وروسته پرېښودل، خوشې کړل، اجازت یې ولا ورکړه د جیلونو نه دا ټولو باسه. خو یاره ګورې یو شرط بهی چې کوم کسان جیل کې دي دا به مونږ خوشي کړو، خو زمونږ خدمت پکوي، ښځې به زمونږ وینځي وي، او سړي چې دا کوم هلکان ځوانان شو دا به زمونږ غلامان وي، زمونږ خدمت پکوي، مونږ له پټو کې کار به کوي، مونږ له ساروي به سروي، نوکران او چاکران به وي. واقعي د بادشاه زور و، دا مجبور و. دا حضرت عزیر علیه السلام یو ځل د وادم کړی دی، بچی هم شوی دی، دی یو ځل په یو خر باندې سور دی، خپله کونټه و سره ده، او ځان سره یې د انګورو نه اوبیستی دي، د هغې شربت و سره دی، یو اونه د هغې نه انځر را شکولی دي، خشته تازه مزیدار او سره دی، د دې بیت المقدس په دې خوا تېرېده. رب العالمین ده ته دا اطلاع وکړله، دا ورته والله وحی وکړله چې یو ورځ به داسې راځي چې دا کلی به د پتا باندې ابادوم، دا به اباده و، لیکن به خلق اوس و، ته به هغوی ته د الله د دین دعوت ورکړې. د چې کلي ته مخامخ ودرېده، خو لوی کلی و، لوی ښاریه وه په هغه زمانه کې، یو کور نو، سل کوره نو، شل کوره نو، او په سوونو کورونه و چې وی کتل چې دا کور خو ټول کندرات دي، او چې وی کتل هغې کې د انسانانو هډوکې پراته دي، زاړه کپارې پکې پرتې دي، پنډۍ پکې پرتې دي، دا چوره چوره پکې د انسانانو هډوکې پراته دي. نو دی وایي چې رب انا یحیی هذه الله بعد موتها، پروردګاره دا کلی خو تباه شوی دی، اوس دا آبادی چې کېږي انسان به راځي، دا انسانان، دا آبادي خو اسانه خبره ده، خو پروردګاره دا کلی به څنګه آبادېږي؟ دې له به خلق د کمې راځي، او دا آبادي او چتونه به څنګه آبادېږي؟ او چې د انسانانو د کپرو ته او د پنډو ته او د هغې دې جوسې ته وکتل، نو دا سوچ راغې په لګېږي چې دا خلق به الله څنګه جمدي کېږي؟ کلی خو په خلقو آبادي، الله دا خلق به هم ته قیامت پر ورځ جمدي کې، څنګه چې دا کلی په خلقو آباد دی او دا کلی به ته آبادې، نور خلق به راولې، پروردګاره چې دا کوم لري دا خو به هم ته د قیامت په یو ورځ را جمدي کې، دا بوسی دا ډوکي تا به څنګه جمدي کېږي؟ شک نو د الله په قدرت کې، شک نو. اسې تعجب یې وکړه، تعجب نه وایي، انا یحیی الله هذه بعد یحیی هذه الله بعد موتها، پروردګاره دا خلق به د قیامت پر ورځ ته ځان ته ودرې،
دام ستا قدرت کی دلته نور خلق را ولی را کلی به بعد کی دا کومری دا خوبه قیامت پر ځان ته ودره دا بسنګم دی کیږي رستا خوره لوی قدرت ته اوه لوی تعجب وکړه شک خبره نه حضرت ابراهیم علیه السلام په یو موقع کې داسې ویل ابراهیم علیه السلام هم الله ته ویلو چې رب ارینی کیف تحیی الموتا دا لکه یو سوچ راشي لکه یو سړی وی او دا هغه مخکې د مکې مکرمې ذکر کیږي دته پته ده چې مکه مکرمه شته دی یو ښایسته ښار دی بیت الله دی پکې د نبی علیه السلام د پیدایش کلی دی لکه وسوسه راچی الله چې دا کلی به څنګه وي دا به زه دا چې شته که نشته یاره نو دا نه وایي چې د شک نه په دې کلي کې چې دا کلی نشته د ده دا یو تعجب لله راشي چې یاره افسوس دا دی که دا ما ولیدی یاره که ما ولیدی لکه تمنا ورمان راشي نو چې یو شی چا نه لیدلی نو جدا یقیني او چې کله وویني نو هغه بیا هغه یقین هغه خپل محکم والي ته و زمونږ طالبانو ته حق الیقین و عین الیقین دغه مراتب وایي هغې ته بیا د هغه علم ورسېږي نو ابراهیم علیه السلام هم وایي رب ارینی کیف تحیی الموتا پروردګار ته لږ ماته وښایه دا مړي به څنګه ژوندي کې شک مې نشته قال اولم تؤمن ولې ستا په دې یقین نشته الله ورته تمرو په جمدی کو دی یقین نشته الله تعالی بلا ولن الله خو پیغمبر دی پیغمبر یقین خو د قوم نه ډیر مضبوطی بلا ولن الله یقین خو مشته ولکه لیتمئن قلبی که پستر کو می ولی دل نو یو پټی به د ځواک اطمینان نورم زیات شي پستر کو قرات الله خو یقین خو د ماشتا الله تعالی فرمای قال فخذ اربعه من الطير سلو مرغان سلو فصرهن اليك سلور مارغان واخلا کم چستا خوخی زان سره عادی که بلده که لکه خلق کم تر ساتی خارو ساتی او چه آواز ورطو که نراشی ولا لاسون و تو پلقی ولا راشی او بیا دا سلور والا مارغان زبح کا علاله کا او دا وزری و بنی و وخی و وینی طول قیمه قیمه کا یو زه او بیا چستا پا دی علاقه که سمره دی عراق په علاقه کې غرونه دي لګه لګه قیمه راواله او د یو یو غر په سر باندې کېده تا ته خیمه چې د جمدي کول کولی شم که نه شم کولی ثم اجعل علی کل جبل منهن جزءا لګه لګه راواله او په یو یو غر باندې پوټې پوټې قیمه کېده ثم ادعهن یاتینک ساعیا بیا خو تا آواز وکړه پته به ولګېږي چې جمدي کېږي که نه ابراهیم علیه السلام هغه مارغان ده ونیول څلور سرونه یې ترې پرې کړل ذبح یې کړل او بیا هغه سرونه او د هغې اندامونه او بڼې او وزرې ټولې په ټوکیا وټکول په چاړې واړه واړه کړل قیمې ته جوړه کړل هر څه ګډ کړل سرمن او کولمې او وینې ورڅه او د الله حکم و لږ یو څه په یو غر باندې څه په بل غر څه په بل غر څه په بل غر څه په بل غر هغې کېښودل سرونه یې ځان سره دقه سي ونیول سرونه ځان سره ونیسه ښه سرونه کېده سرونه یې ځان سره څلور واړه کېښودل خو زه آواز ورته وکړه آواز یې وکړه دې مرغۍ له دې خپل وجود راشي دې له دې راشي دله دې مراشي دله دې مراشي یو قطره بل یو غل نراتله بل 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 غل نراتله بل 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 غل نراتله ار یو مرغه خپل قطرې راتله او خپل سر پورې په وس کېدلې سلور والا مرغه واپس جوړ شوې ساپ کې رااله خپل اوازونه وکړل اوس کول شم کنه شم کو بشک الله قادر مطلق بادشاہ دې کړ مونږ خو اوس خو زمونږه شکل شته دا اکثر را خبر طالبانو ته ویم ده نیست نم هم ده نشوالی نه اللہ مون را وستو نم شکلو نم پوزاو نم سترگی وی نم غوگونو نم لاسونو نم خپی وی اسم نو رب العالمین ده اللہ نوی او شکل راکو ده غینه مون پیدا کلو او ده دا داس سید ده رب العالمین مون پیدا کلو چی اغم ده انسان پا وهم و پا گمان و پا خیال کم نتی دیگی کټ کې سړی جوړی د لرګي نه جوړی نو تر اخره پورې لرګي پکې وي کټ دې د لرګي نو لرګي وته وي کیروان کې نو مغه لرګي ته واپس جوړی جمعات کې سړی جوړی دیوال جوړی د خښتو نه او سیمنټو نه جوړی نو کټې په دغه باندې وې په سټکو باندې نو مغه خښتې به جوړی او مغه سیمنټ به جدا شي بل شي ته نه جوړی کنه انسان چې د کمشي نه جوړ دی کله انسان تر دړې وړي کومه شی ته واپس جوړی دی شي الله داسې سیز نه انسان جوړ کو تا ته خی اوس که غوښې راغشتې وې هډوکي راغشتې وې ویښتې راغشتې وې لکه مونږ چې کټ جوړو او د هغې نه انسان جوړ شوی وې نو بیا به لږ یو دغه و چې خو دا سیزونه یو ځای کړل
دکټ سلور بازوګانو سلور پیو ټکیوال دا اډوکه غوخه را یو ځای کړو جوړ شوتی نه الله داسې نه کړ انسان داسې نه دی جوړ کړی یو داسې سید نه رب العالمین انسان پیدا کچې د انسان عقل وته حیرانه چې پروردګارا چته انسان ته ګورو چته هغه اصل ته ګورو چته د دې خپلی وجود ته ګورو د دې خشتاب سرمن ته ګورو د اډوکو ته ګورو ګرځېدو ته ګورو د طاقت ته ګورو د لیدو ته ګورو د علم ته ګورو د پوهې ته ګورو دا بغیر د الله د قدرت نه بل څه کول شي نشي کول ای سبنو انسان او الله پیدا کړ نو چې کله ملکی نو اډوکه خو شته کنه صرف سرمن ولا غوستول دي شکل خو معلوم دی کنه دا خدا سره لکه جامه چې وتا غوندي نو کوم ذات چې د سر نه نوی انسان پیدا کولی چې ولاغه جامه نشي غوستو د غوخه دا وینه او د سرمن او په دې قادر نه چې لار سکوري شي رب العالمین نو انکار باغه څوک چې الله قدرت نه مني بس او چې څوک د الله قدرت مني هغه به انکار نه کوي هغه مني لار سره مونږ دې خپل ځان ته وګورو فی انفسکم افلا تبصرون الله او دې خپل ذات ته وګوره کنه دې خپل شکل ته او دې خپل ذات ته وګوره ستاد الله قدرت باندې نظر نشته پټه غونده مونږه جبره قوله غونده جبره غاخون سره لا قو ما مولي شان جبره سمره تیز आवाज ته خېږي وی ستک کته دلته کې دیوال نراو بره کنه دومره आवाज نه کوي لکه دا پټه غونده جبه چې دی غاخون نراو بره سونه आवाज کوي او که ستک دیوال نراو بره نو یا به ستک ماته یا به دیوال دلې ولې کې او جبه ټولو دی غاخون لذي راځي نه به جبه خود سونه په غاخ کیمرا دی او आवाज یې کم ځای رسید صرف شونډه یو بل سره جنگيږي صرف غاخونه یو بل سره جنگيږي جبا غاخونه سره جنگيږي او دنه نه ته هوا را روانه ده او आवाज بل ور سپیکر ده انسان کم ځای ته رسیږي دا نه زور سره لاس تر برا وکنه دون आवाज نه کوي دا کله غ پټه سرمن چې غاخ سره جنگيږي رب العالمین دې کم आवाज وباسي نو کم کم قدرت پر الله را مخ کې کې خو اخر فیصله هم پرې کوي چې بهشک رب العالمین ډېر لوی قادر مطلق ذات ته هر سچ کئی رب العالمین پا هر وقت کی کولی شو چاہتم رب العالمین پا خپل قدرت او طاقت کی حاجت نہیں لری تو لو بے شک الحمدللہ نو دغه رنگ دی و دے دو ان یحی هذه الله بعد موتها پروردگار تب سچ چل کی کی دا خدا قیامت پر شک نشتا فاماته الله 100 عام بخا اس پر تاتر ارسو خایو بس اللہ پہ خوب را وست ہم پتہ غزے خر نکوشو خر یو تالو اچ کم اوبای و سره د انګورو شربت اغه لوخی کې کی خود چې کم انزر دی اغه کې خود د صادر په واجو یو خوب راغې لشل من تک وده شو نو بیا برا پاس سمزم با سوري لاندې خمدې دار دی او نه یاد یو سوري لاندې پرې و چې پرې و خوب پر راغې په خوب کې پروردگار سو وستل ساته وته کہ ساتے و تعالی اللہ فرمائی سل کالا مت سا است و فاماته الله 100 عام سل کالا تسالا خلق ور پسے گردی عزیر سے شو عزیر مور ور پسے گردی رونا ور پسے گردی کور خاوندان ور پسے گردی پروردگار د بل قدرت خکارا کول کے یو قدرت پیدا شو چې په خوب کې د سو وستا بل دا چې د خلقو د نظر نه پنا کړ خلق پلا ردی چې تنخ کړ نہ دخل کو آواز اوری نہ پہ خلق کوئی گی اگر خر ام خدے من کو داغن ہم سوا تھا ہم پا غزے پریوت اگر مدو شو سات اللہ وستلا ردن ہم اللہ سوا وستلا پلا را خلق تیری گی را تیری گی دخل کو دا نظر نام رب العالمین محفوظ کرے اچھا تم پتہ نہیں لگی چسا شو لے خب اگر میں ادھے دے آگا چکم دا دا زمانے خلق کو کم از کم سل کالا کی مصور خلق مری زمان لگ عمر دے د بلوغ نه پس چې دا کله دا بالغ شیو دا هغې نه پس ګورو دغه شل پنځه کاله ژوند ته چې مونږ ګورو پنځلس کاله ته نو اسې پرې خپل پنځلس پرېږده دا تېر شوی لس کاله کې تاسو نظر واچوئ چې څومره خلک به مړي نور پرېږده پرې اولو داسې ودومه نو ما دې خپل دې کندي باندې د بدرخېلو کندي باندې داسې دیدار آباد او بانډه په دې طرف اسې مې ذهن ته بعضې مشران راغل هلکه یو مې راغې بل دا خو هلکه سلو نه زیات خلک مړه شو چې دا مونږ ته کم یاد د جمعات کې مولوی صاحب د خدای پاک په خیغه بناستو نا مشران به سره ناستو هم د دې کاندي مشران به سره بناستو قسم دې کوي اوشته نه او نن سبا خو مرګ نه په بوډاوالی دی او نه په ځوانۍ دی هیڅ پته د مرګ نه راځي چې کوم وخت مرګ راځي خو بس منو بچي چې حق د مرګ او چې کله الله فیصله کړې ده نو راځي به
نو دغه ساته وته لو چاته پته نه دي فاماته الله 100 عام سل کالا من ثم بعثه الله راجم دي سل کالا پس الله پکې روح واچو سرګیو غړولې لو چت شو رب العالمین ولا فرشتہ راولې ګل اجه تاسو کوي کم لګستا کاکا سورہ دې دلته تا تیرې کړې سورہ دې دلته وخت تیر کړ نو دې چې کله ودې کېدل نو دغه وخت د انور راخته ده که ساخ دا وخت چې نور روخه کې داتې کچا غرمه چې توته وي او چې کله الله پاک پکې روح واچ او را بیدارې ده نو مازیګر انور پرې وته والا ته وي لبست یوما او بعد یوم اوس خر ته نه ګوري دې پخپل راویخ شو لبست یوما او بعد یوم یره یا به پوره ورځی یا به څه کم به نو داسې به وي لکه خو سار رانه دلته مې اوده شوی یم دغه مازدیګر راپاڅېدم یا یو ورځ ده که نه وزن پوره نه ده یاره ورځ خو هغه د پېشمني نه شروع کېږي تر نور پرې واته پورې دا خو زه نور خطو نه پس اوده شوی یم او نور لا پروت یم نه دی بعد به یم دروازه یې څه کم ایسه ده او تا ته څه پته لګېږي قال بل لبست 100 عام سل کاله د نسا وتې وه سل کاله دې تیر کړي دي ها او خر ته وګوره د خر ته وکتل واقعي خر ریزه ریزه پروت دی نه دا ډکي پته لګي اسې چورې مورې پرتې دي نه دا غوښه پته لګي او نه سرمن پته لګيږي لوخې ته ګوري لوخې کې هغه د انګورو بم د سر نه نشته هېڅ هم نشته خدای پاک دا خو حقیقت دی فرشته چې پیغمبر ته خبره کوي نو خبره دروغ نه رښتیا خبره ده فصل کاله می تیر کړی دی او تاوینو ان یحی الله بعد هذه بعد موت دا بس ان الله جن دی کوي اور ایک استخ من را جن دی کړی تا ته پتا او لګی دا استا مخرت او بل مشاهدم کو تو ګور دی لو فکر دی کی تاسو چولو څنګه روبه وي چې وکته لګاو به کی پرتی لم یتسنن نو انګورو به دې کې د الله یو حکمت یعنی عام او به امدان سره اورې شوې دې انځرو په دې باندې سیوان او بل شیم اورې شو خدا الله په دې کې لوی حکمت دار چې انځر په میوه کې هغه میوه رجدا زر ښه کیږي او د انګورو او بو ډېر زر ښه کیږي هو شراب د انګورو د دې بو نه جوړي لکه نور چې پیو لګي نو سرکه ته جوړ شي او چې بیا په نورو لګي نو بیا ته شراب جوړ شي ښه شي وګوره د انګورو دغه بو ته چو بو ته قتل هغه راوغشته ګوټه ته وکاله کدا خو قصه تازه دي لکه چې اوس ما په دې سات انګور نه چون کړي او دا غیر نه شربت استي انځر ته دی وګوره انځر ته قتل داسې تازه مزیدار پشم په پاسه ولار دي لکه په دغه وخت کې د بوټي نه راځي دا شکر دی یا الله سلوی قدرت دې او خر تم ګوره خر خو دې عمل پروت دی چورا چورا پروت دی اډوکه اډوکه پروت دی ګوره وته رب العالمین اغا خوره و غریزه رو رو رایو زیک دیو تا جوری پا حرکت کرا لی ادوکی تی جور شو وخا جور شوا اغا وخا رو رو ادوکو پوری پی وست که گی بیا سرمن تی تاو شوا دا خر مزیدار خش تخکلی وجود تی جور شو چه جور شو تی پی موالی رو والی لکیل فرنگ منگ ورکا ناگانا خر ادره دا چه ادره دا اواتم دا کسی مفسرین رو کلی اعلم ان الله على كل شيء قدير يا الله بس زما د مخکې نه دای له اوس په دا سوچ او دا فکر دی پروردګار چې ته په هر سیز باندې قادر مطلق بات شه دا حقیقت دی رو کونټه راواغشتا انځر راواغشتا لوی خپل دنګورو به راواغشتې راشه چې اوس په کور ته لاړ شو بیت المقدس خار ته چې ګوري حیران دی خار آباد شوی دی یی دې سین پاسې دوی قتل خشتک کسی دی مزیدار مزیدار چمنونه دی ځکه سر کاله کې خامخا چې عبادت کېږي خو یو کلی دا پورا بادی الله دا خو دې دیوالونو ته وګوره دې بنګلو ته پکې وګوره دې لارو ته وګوره لختو ته وګوره دې خلکو ته وګوره ټول هر څه ورته بدل بدل ښکاري نقشه ورته ټوله بدل ښکاري کلی روان ویجاړو کندراتو هغه ښه مزیدار ښکلی آباد دی نه غوره دی په خپل کور په اندازه او سور روان دی تپوس کوي چېره دلته کې د عزیر کور کوم یو دی عزیر خو موږ نه پېژنو په اندازه ورغې خپلې دروازې دروازې له سینګ په اندازه خپل ورغې
دروازه وړه بول چې دروازه څنګه وړه بولنو یو خدای ولا واس ورته سوکه ریزه د خپل کور تر اغلیم زما عذیر نوم دی نلشن یک وخت عذیر دی نوم اوس هغه خدای په سر بولنده ده بوده نه استل روزی پر مخ را ځولندې دی د دوه کم شپږو شلو کالو عمر کې داخل دوه کم یعنی اتلس د پاسه سل کالو عمر یې 108 روزی پر سترګو را وېزان دي او نظر یې نه لګي وزه عذیر یم که نه وې ګور ټوقې مه کوه د خدای نیک بخته سل کالو چې عذیر زمونږ ورک شوی دی با خدای خبر چې کم ځای به مړي پته یې نه لګي سل کالو شو سره د خر نه تلی دی او غیب دی خدای خبر چا وجلی دی او که پخپل مړ دی هغه پته نه لګي ته اجازت راکړه دی کور ته در نه نوځو را نه نوځو خو کور کې خو یو ځای یم کور کې نور څوک ناري نشته نه دې وخت کې نشته یو رکوټی لږ یو ناري نشته او هغه بار تلی دی سلو کالو دی سلو کالو یوه لږ شته هڅوک دی ویل دا عذیر زوی دی که نه وی زه عذیر یم کاکا ته څنګه عذیر یې او ناشنا خبره ده چې یو سل کاله پس یو سړی کور ته راشي او هغه دم د پنځویشتو دیرشو کالو هلک ښکاري ځکه دې خو هماغه شکل کې الله را پازو چې په کوم شکل کې اوده شوی و که نه ویښتې تور دي نظر یې برابر دی شکل یې هماغه دی لکه پنځویشتو شپږویشتو څلورویشتو کالو هلک چې هماغسې ده او دا چې کومه زنانه وه دا د دې وینځه وه چې کوم وخت کې دا عذیر علیه السلام تنو دا د اتلسو کالو دا د دوی وینځه ده دو ته خپله پوره قصه کړې ده چې قصه کړه په ژړا شوې ده وی زه نه منم عقل مینه وي ګوره زه الله پیغمبر او سوچ وکړه عقل برې دا خبرې والي دا د الله خبرې دي زه الله وجلې یم او زه بیا الله را جمدې کړې ده وی ښه نو دا عذیر یو نښه وه اوس هغه ښځه د هغې هغه قسمت بیدار دی د هغه یو نښه وه چې هغه به څه دعا وکړه نو رب العالمین به دعا قبلوله نو ځکه نه تم دعا وکړه چې زما دا سترګې خدای پاک جوړې کړي نو پته به دې ولګي چې ته عذیر یې وکتلې که زما سترګې خدای جوړې کړې ستا په دعا نو بس بې شک ته به عذیر او که زما سترګې خدای پاک جوړې نه کړې نو به بیا ته رښتیا نه وې درو رب العالمین ته سوال وکړه پروردګار ستا په قدرت چې دا په کوم قدرت دی الله زه مړ کړم او په کوم قدرت دی پروردګار لرې جمع دی کړم سوال هم ګوري یو طریقه یې موږ خلکو دا سوال په طریقه نه پوهېږو خو چې موږ ذکر الله اوچت کړو ما وبخې زما مور وبخې او ګردانم علي در او بې درباز اوت کړی دی نه پی په اول پیښو نه په آخر پیښو لاسونه په مخ را کړ د سوال خپله طریقه ده هر کله چې دعا کوې د پروردګار په دربار کې اول به د الله حمد وایې الحمدلله رب العالمین د الله حمد صفت وکړه بیا په نبی علیه السلام درود شریف وایې د هغې نه پاس د زړه په اخلاص دعا وغواړه دعا هم داسې نه ان الله لا يقبل من قلب غافل لاهن چې زړه دې غافل وي او سوچ دې نه نو د بې سوچه سړي او چړې غافل وي د هغه دعا نه قبلېږي چېرته یو لطیفه ده یا حقیقت دې خو د عبرت خبره ده یو بادشاه وي په لاره روانو یو سړي سوال کو په سترګو ړوندو په دواړو سترګو ړوندو دې سړي به چغې والې یا الله سترګې یا الله سترګې یا الله سترګې نو د هغه مطلب دا نه و چې خدای نه سترګې غوښتې دا هغه مطلب دا و چې خلک راته وګوري چې دې خوړون دې نو پیسې به راکړي راله په فوټ پات ولاړ دی لاسې خلکو ته نیولې یا الله سترګې نو دا هغه مطلب دا و چې زما د سترګو ته خلک وګوري دا خوړون دې پیسې به راکړي نو بادشاه په لاره روان چې دا آواز پور لګېد نو هغه وزیران ته ودرېږي لومده څه غواړې وې سترګې غواړم وی خزه واپس راځه مزر دې خار باچې مې او پولیس دې په ودرېږي او کرا دستر کې نه مې سرمن نه او باسه سونه مو دوه چې دستر کې غواړي دې ما خدا غا کال یو نیمه اشپاک نه ستو دلته کې لګي مو دا خدای نه سوال کو خو اوس کول تعالی خدای ستر کې درنه کې خو چې زر اعظم او ستا ستر کې نه مې کې سرمن دی باسه خدای اوس به ویران هم حیران شي بادشاه دا ستر کې په وس کې دي دا کله چا په وس کې وې نو خلک بلاندو واقعی گور سترگی دا اللہ لوی نعمت دی بشر جان سترگی نیست کنا خدا یو حدیث دا نبی علیہ السلام مبارک دی خان چه کم سالی پستر گلون دی او دپا دی لوندوالی صبر وکا پروردگار با دا دغی سترگو دا لوندوالی دا صبر پا برکت دل جنت ورکی
دا نبی علیہ السلام فرمائے صحیح حدیث دا پیغمبر علیہ السلام او من سرده که قندار افیسه با غم نبینه و نموته قندار افیسه استا پلا سار مان دا غم استرگه نمین استا پلا سار مان ده اگه ویره مولی سبی او ارمان میری پلا می غصه ده گرم والی یخ والی خوبا لاسم معلومه گی جدا خوراک گرم ده دا یخ ده لیکن رنگ چی ده نو دا غیر تعلق دستر گو ده نظر سره ده ناغه ما دا قندار افیس ده بیوی دا مهربان ده چرا دا سور رنگ تاسو وای دا شی رنگ سور ده و دا شین ده و دا سپین ده و دا تور ده که دا سور و دا شین و دا سپین رنگ پکی لاسته ده حقیقت دا ای دخلی نعمت ده کریمتین و تا نبی علیہ السلام فرمائی چه کم انسان دا دوار استرگ عزتمن شه ده دا نیدی پی صبرو که اللہ ویز جنت پور کرو ناغه وزیران حیران شد بادشاہ سلامت داسه عجیب خبره دیو و بادشاہ د مخک وسو خبره نشی کولی څه چې ته وای چې زرا شم استاد کرګینه سرمن دیو باسم د دې غریب سترګې د په اختیار کې نشه چا غونه ته خو خلک هم حیران چې بادشاہ طلا راته چې راول سي لون ته الله سترګې ورکړي لون په سترګې جوړ شوې دي و ته مخامخ ولاړ دي تاسو سو کلا سو کو بادشاہ وکړه چې راغی نه غوته ودرې ده الا کلون د سنگه وی چې ټیکې ما سرگو تا میو گورا دا گوتی سودی دوا دا سودی دا دری اصلی خوا کئی جون شوید ورکی دا بیت المال نوالا وزیکو تنخام و قرار کزا اگا وزیراوی تا پوچو کجی بادشاہ دا سلو باشوا کال دوا شپاگ میاشتی عرصو نمودا چیو دا چسترگو پس چگه والی سرگی نوی او چی تاو تاوی او رالی بیسترگی شتری جادو ری سرک کورا دا کسا شیده وی نان تا بادشاہ نمو خیاری بادشاہی پا کمکل تو بم نکی وی دستر گل گوختی خود دخ اللہ نستر گی نگوختی در خلق کنه سوال او دستر گو چگه بیوالا مطلب دو چی زلون نیم چی سو کم دادو کی خوچی در سرمند استو غم شو سر دولن اللہ تا چگه والا چی بابا اس کو کستر گی نینو بادشاہ راضی آگا و جل خناسه که چالا برا مندکی نو سرمند آنو باسی سخ مرگ دی نو اللہ تا چگه مخ که دولن نوالا اس چی وسر در مرگ یرش و دولن خدا تا چگه والا نو اللہ سر گی ورکلو که ورینه حقیقت دا دے برت یو خبر دے حقیقت یار زنگ خود برت دا کہ دلن اللہ تعواز کن پروردگار بولے انسان دعا قبلے خو زمون دعا خود انسان دلن وینا مدار دعا بکے کوٹے کے میرے تو چلا اللہ حمد بیا درود شریف بیا دعا غوار دا غیر نفس بیا پا نبی علیہ السلام درود شریف ہوایا مخ کے عرص تو پروردگار بولے دعا قبول لکے نوزیر علیہ السلام تی دعا کئی نسوئی یا اللہ ستا اغا قدرت چی پا کم قدرت تی زمان سو ویستو پا کم قدرت تی زوا پس آجم دیکھنم او سل کالا دے اللہ زد خلقو دے نظر نا پٹو ساتے لے اللہ دا قدرت پا ذریعو تانا سوال کم تا قادر بادشے دا وینز چی دا اللہ دا لندہ دا زب اللہ سراکا گم داستر گی ولی جوڑے کی چی اللہ سی پراخ کا خو پیغمبرمو پیغمبر موجزہ می دا اللہ نا سوالم شو ستر گی بینا شو چی بینا شو ورتیو قتل نخی نخانی پا کیو پی جندلی زن دیرا نزده که خان آتا و زیر لخود پیغمبره زیر دا خوشحاله نه بوته زیمی سه شوی رازا اغا پلان کی ده کره ال تلال سه با دا خلق و مجلس خو پروردگار که دا خارو سرا جمده کری دا خلق دا طول سوچه مسلمانان دی یا والله منی سوچه مسلمانان نیکان خلق دی او بخت نصر چرا غلی وغا پی حمله کری و اکم گناهون پا کی وغم تی خدای پاک لر کری چه سنگ برغلی دی اغل تکی بودای وی چی دا نغلی او زیر دی خلق خود قصی وری دیل وی چی دا قرنگی و پیغمبر و زمون دو پلا رمان دی تو چه تروک شوی دی و پتی نلی خلق خود تخواق واقعات معلوم چه سنگ برغلی دی نو اغا زوی و توی زوی اس بودا دی سپینگیری دی او دی زوان دی تورا گیری دی زوی سر کونتی دا و دی اس الک دی دا سے خکاری لکے چھے اغیر نکہ پدے ہو دے دن وسی پدے دا سے اندازہ رہا دا اللہ قدرت لگا وہ قرآن حکیم کہ اللہ ذکر کے وزا و زیر ہے دا سازوے دے دا اللہ پیغمبر ہے وی بابا تا دا ما پلا رہے ہوئے ہوئے خب ماتا خو پلے موری ہو نخا خولے ہوئے چھے ستا پلا وجود کی دا نخا رضا گا نخا دو چھے وی کتل ہو مگا نخا پکی موجود قوم حیران قوم وی چه مون تا یو بلا نخد کاغخ کارا که خود ایر خدا بم دی منو
اکارانا فکارا که نو بیاستا خبر ممن من در اشتیانه وی عوزیر چونو آقا در تورات حافظو تورات پا تیادو زوز پا پتوله گی تر تورات تلاوت منتوغا که تورات در تیادو نو تب عوزیر او که تورات در تنو یادو نو بیاسی من در مستلیکو خود داقا زمانه که تورات مکمل رک شوی بخت نصر چکل راغی کن ناغو جماعتون و لروان کل ناغو چه سمرا تورات نسخه و اغیر طول رسو دولی کم چه دا مذب خلق و پیشوایان و اغیر طول مرک لگ نو چه دا چا سره که پانا نیمه یاد و یا نیمه پانا یاد و نو یاد بوا یا که چه دا چا سره یا پانا دا تورات چه دا پکور که پرتبا و بخو عام تورات بلکل دا خلق دا لاس نغتم شو او واقعی حضرت عزیر علیہ السلام چونو دی دا تورات حافظو یا روری مورور روری امداسیو چه دا دسر یوزه برغونی پیدا و دام دا اللہ لوی قدرت دی او اغا روری بیا دسر یوزه ملم شو پا یو رد دوال پیدا شیو دا غنم عزیزو او پا یو رد دوال ملشو نو دوی بلکل ما دا تورات یاد دی وی خلیل اخر من تا دا تورات تلاوتو که اول ناخر پوری تورات مکمل تلاوتو اگه نا پس تو خلق پی راجع یوزه شو خلق پی ایمان رو چه دمون پیغمبری من تا منو نخن خانه چه کمی زلی و اغی خلق تا ہوئی خلق کی اخپل جن تیرا و خلق پی قدر و عزت شروع کده که پیغمبر دی لیکن شیطان خون پل کر کئی خلق پا نظر که داو الواتو رو چه داو زیر دی داد خلیز وی ابن اللہ دی رو رو دا خلق محبت مینه و سر پیدا شوا محبت و مینه پیدا شوا اغا محبت و مینه دی حد طور شیطان رو تا پزه هنکی دعوه چودا چه گوره موسیٰ علیہ السلام خود تورات رو لیو پا تختو دی کلی شو لرگی پا تختو چه موسیٰ علیہ السلام کم تورات رو لرگی پا تختو دی کلی شو او دو چه کم تورات من لرو لیو نو دو مغا تورات تی خورا دو پڑلی کلی شو معلومی گی دا چه درا تورات کم زیزدکو دید اللہ نزدکو اللہ را دو پلار دی عیادم باللہ دی قرآن حکیم کہ اللہ فرمائی کنا وقات الیہود عزیر ابن اللہ وقات النسوارا المسیح ابن اللہ عیسائیان ہوئی چھے عیسائی علیہ السلام دخل از بید یہودیان ہوئی عزیر علیہ السلام دخل از بید دا یو پروگرام شوروشو اگر یہودیانو کی در عقیدہ چلے دیر بیا رسل زیادہ شو بیا خود اس دیر مل شو اگر رو دی یورت بانی مل شو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ہونا یو عیسائی بادشاہ دا دریو سوالونو تا پوست کرے دا دریو سوالونو ویو سوال دا ندا کم چھے اغز مکراتا او خایا چھے پا زندگی کے یو سات نور لیدے دے او بے دا نور نغیب شوی دا او ترنن پوری غیبی نور پستر گوندے دے یو رتا اغز مکر او خایا بے عیسائی بادشاہ دا حضرت عمر فاروق نتا پوست کرے رضی اللہ عنہ جو امراتا اغا قبر و خایا چی اغا قبر مندے والے چی کم پکی ملے پروتو اغا ملی مندے والے او بیا اغا ملے دا قبر نسالب رہو دا دو امراتا دوا چی دورو ندی دا مفتی شفی سے بمیلی کری معرف القرآن چی دورو ندی پا یورس پیدا دی او دوال پا یورس ملے دی یو سل کالا مشر دی بل سل کالا کشن دا دی در سوالو میں جواب را لگا نو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ آغا خط حضرت ابن عباس تولی ابن عباس رضی اللہ عنہ عمر کی کشر رکوٹے ہو خو پیغمبر علیہ السلام مزا دعا کرے و اللہم علم کتاب والحکمہ اللہ قرآن والتوخائے و دا قرآن علم والتوخائے دعوت نبی علیہ السلام دعا کرے نلاغی دعا کو جبا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ابن عباس دان سر اقبل مجلس کی کہنا ہو ابن عباس رضی اللہ عنہ تے خط لے گا چرا کو عیسائی بادشاہ دا دری تا پوسو نکلی دو ردی جواب والی دا ما پا ذہن کے خدا جواب نشتا ابن عباس ما سر جواب شتا ویدا کم از مکا کہ دی یادو چی پا زندگی کے صرف یو دلی نور لی دی دی و بیا نمخ لی دی نروس تو لی دی دی دا اگا بحر قلزم دی چی کم وکی موسیٰ علیہ السلام پہ تیرے دا او فرعون ورپسیو او اللہ ذو جلال پہ کی اوہ لار دو رسلارے جوڑے دو رسلارے پہ کی جوڑے شوئے نو اقل لک سات پہ نور لگے دلے دے لاغے نا مخم پہ اوببے دے اسم پہ لپاس اوببے گے از مکہ خدا گھر یادی چھے کم قبر یادی چھے ملی پکی دے قبر مندے ہوئی ملی پکی مندے ہوئی بیاتے ملی روغ رو دا دے یونس علیہ السلام
چې د کپ په ګیره کې دا کپ ول الله قبر یونس علیه السلام پکې لکه د مړي پروت دی او هغه په دریاب کې چکر لګی یو قابل خامنډې تړلی وایي مړې هم پکې دی او بیا کب کب الټی وکړه یونس علیه السلام یې دریاب په غاړه باندې راوړ او دا دې چې وچې دوه ونه دي په یو ورځ پیدا دی او په یو ورځ مړه دي یو سل کاله مشر دی او بل سل کاله کشر دی دا عزیر علیه السلام او دا غرور عزیز دواړه په یو ورځ پیدا دی په یو ورځ مړه دي عزیر علیه السلام سل کاله کشر دی ځکه سل کاله هغه خو په مرګ کې تیر کړی او ورور ته سل کاله مشر دی دا حقیقت دی وروڼو دا رب العالمین په قرآن حکیم کې ذکر کوي د خپل عظیم قدرت ته پاره ذکر کوي دې لپاره ذکر کوي الله قصې نه کوي نه په قصو څوک مشغول دی دې لپاره ذکر کوي چې د انسان ذهن کې دا را نشي چې د انسان به څنګه واپس پیدا کیږي دې به څنګه واپس جمع کیږي دا دونه مخلوق به څنګه الله ته ودرېږي دا خو د آدم علیه السلام نه اوسه پورې په کربونو نه ده د کربونو نه هم زیات مخلوق چې دی هغه مړه شوی دی څوک د کپ په ګیره کې دی څوک په اور سوځېدلی دی څوک د ځمکې په وېخ کې پروت دی خدای خبر چې په دې مقبرو به څونه څونه پشت وړېدلی وي او تر قیامت پورې چې به څونه زر اربونه او کربونه و بلکې د دې نه هم زیات مخلوق به نور مري او داسې مړه دي چې د نن سبا یې پته نه لګي نه د خورو پته لګي نه یې زرو پته لګي دا به څنګه جمع کیږي دا به د مکې قریش هم دا سوال کوو نو الله دا مثالونه مونږ ته په قرآن حکیم کې ذکر کړی دي خو ما راته وخت یو ټکی وي مونږ صرف یو خبره منو یو ټکی منو هغه دا چې مونږ دا منو چې رب العالمین قادر مطلق بادشاه دی الله پرې قادر دی چې مونږ یې د مور په ګیره کې پیدا کړو ورته انسان عقل دا وي د مور په ګیره کې نه اکسیجن شته تاته یعنی الله درکوي خو دا ظاهري هوا پکې نشته چې ته یې والې نه د سماتي انتظام شته نه جړا سل په ماشوم پکې جاړي نه پکې خاندي نه همیاشتې لس میاشتې اته میاشتې د مور په ګیره کې وي او چې بیا الله دې دنیا ته راوړي په هغه سات په جړا شو متیازي وکړي زه اکثر سوچ کوم که د هغه خپل بعضې وخت کې ماشوم د خپلې مودې نه وروسته پیدا شي بعضې وخت کې ماشوم د هغه خپل عامه موده چې کوم د انسان دپاره د هغې نه مخکې پیدا شي زه وایم یاره دې خو د هغه خپلې مودې نه لس ورځې یا شل ورځې وروسته پیدا شو او چې پیدا شو نو جاړي چې د نهو میاشتو په نه نیمه میاشتې پس پیدا شو دا پنځلس ورځې پس چې دی پیدا شو دا پنځلس ورځې مخکې در مور په دې ګیره کې ولې نه جاړه دا په اتمه میاشت چې پیدا شو نو غول کوي که په نهمه پیدا شو بیا چې پیدا شو نو غول کوي نو دا دې چې مخکې پیدا شو دا خپلې مودې نه نو پکار ده چې او پنځلس ورځې خو مخکې پیدا دی چې پنځلس ورځې خو د غول نه کولی که نه او چې پیدا شو جاړي دوه منټه مخکې د مور ګیره کې نه جاړي یو سیکنډ مخکې د مور ګیره کې نه جاړي یو سیکنډ پس د مور د ګیرې نه بار شو بیا دې جاړي او که دغه پرده کې دا ماشوم ته واپس بند کړي سم خیال دی پنځه شپږ منټه کې به دې جمدې پاتې شي پاسات به مړ شي دا به الله ګورې لوی قدرت دی دا به مونږ منو او مونږ په دې مسلمانان یو چې مونږ الله ومنو د الله ټول قدرتونه ومنو د الله صفات ومنو او دا زمون عقیده او زمون ایمانی که دا اللہ دا قدرت پشان طاقت او قدرت دا بل اچھا نشتا دا اللہ دا علم او دا پوئی پشان علم دا بل اچھا نشتا اللہ چکم کار کئی او کولی شی دا سے کار اچھا نکڑی دی نکئی نکولی شی جن ورکول والا اللہ دے مرگ ورکول والا اللہ دے دا دے قبرون واپس جم دی کول والا ذات اللہ دے مملا خبرو چل خودن کے اللہ دے بیماری نه جوړون کې الله دی بیماری را وستون کې الله دی دا ټول کائنات چې چلی دا نور او داس په میچ راخه جاي او دا انقلاب په دنیا کې په نظام کې راوړي دا سوق ته دا الله ذات دی دا غزات ته مونږ منو بل دا غزات ته مونږ یو منو دا غلب مونږ شریک نه پیدا کړو بل الله په صفاتونو کې دا الله په طاقت او دا الله په قدرت کې هیڅ څوک شریک نشته دا زمونږ ایمان دی نو بهر کې دا طاقت دی الله الله پدې هم قادر دی موږ مسلمانان پیدا کړی الله پدې هم قادر دی چې موږ سره ایمان لري دنیا نه بوزي او الله بیا پدې هم قادر دی چې موږ جنت ته بوزي پدې الله قدرت لري الله د خپل قدرت او خپل طاقت په برکت زموږ ایمان نصیب کی او دغه عظیم قدرت او طاقت په برکت ته پروردگار موږ د دنیا او آخرت له پریشانونو محفوظ کی او دغه عظیم طاقت او قدرت په برکت ته پروردگار موږ د جنت اهل وګرځوي شوی دی چې
سره دا حج لپس مدینو مولید دا خو دا قربانه مسائل دا عجیب پارا دا سیدی کنا غالبان چه ما تیر جنون گرمان چه تفوس کلو ما ویلو چه کم سره دی دا پینزل لسو بازو تا دیگوی که پیوزه که دا پینزل لسو بازو اقامت را تا نو بیا با دی قربانی ال تا خود دا مشکر دی خوبا حجی کئی دا که دا مون حج تمتو کئی دا باز خلق اکثر یا قرار کی دی بان تا خپل دم کئی او دا کلی قربانی که دی پینزل لسکال روز یوزه کی سارو نو بیا وربان دی غشتا دل تیم کولی شای تیم کولی شای او که دا پینزل لس روزو نکمو نو بیا وربان دی غشتا دا حج نا مخی لکا اوز دی وقتی که سوک لارد نو دا ایخ پل ترتیب دی ناغی فورا مدینه منوری تلیگی یا ورز یا دو رز یا ساری او بیا مدینه منوری تلیگی نو که مدینه منوری نراشی نو تر اتم ذی الحجۃ کرے دے پری صاحب کتابو کی جڑا ماسو روز دی نو کہ پنجل لس وی قربانی پیشتا او کہ پنجل لس روز نہ کمے نو بیا پیشتا او اگد الت چ کم کئی اگے تا قربانی نہ وے گلاری تا دم شکر وے اگا وز ای قربانی نہ دا اگے تا دم شکر وے اگا دم شکر کو دم اجان اکثر تم تو کہ یا قران کئی نو اگا با اگوی کئی شین دری باندے محمد دے دا سید او کنا خیر دے کہ پیغمبر اعظم نے ذکر شی یو سیستا یو سالی تکیو یو قرآن لولی خاکو لستیشی که تکیو یو شیطا در والی او قرآن لولی نویس گناه پکن نشتا و آداب دا قرآن دادی تسالی بی قبلی تا مخی او قرآن تلاوت تکوی خوک دادم وی پم لاستم دا قرآن حکیم تلاوت کئی نو دی کولی شی سوابات پکن نشتا بریت کٹکول بہتر دیو که قینچی کولی دا غدی دا سی صورت حالی دا بریت مطالق دادی که یو سالی بریت مکمل خری ام جائز دی یا که یو سړی په قینچه باندې یو والی یا سرمن ښکاره کېږي دا هم صحیح ده او که یو سړی داسې پرېږدي چې دا غاړې کې والی لکه د انسان د روزې په شان پاتې شي دا هم صحیح ده درې واړه صحیح ده الله ذکر بالکل په حدیثو کې ثابت دی خان حدیث پاک کې راځي لا تقوم الساعه حتی لا یقال فی الارض الله الله تر څو چې په مخ د ځمکه الله الله ویل کېږي هغې پورې قیامت پنه راځي دا خو طالبانو سوال دې کړی دی خو دومره خبره ده چې که امام ورسره ربنا لک الحمد وایي ویلی شي ربنا لک الحمد سمع الله لمن حمده هم وایي ورسره ربنا لک الحمد هم وایي امام دې سره به دغه قوم لکه برابر شي بلکل دې یو ګناه یادی چې دا یو ګناه یو سړی کړی وي او دې توبه وباسي نو چې دې کې دې کومه ګناه لیکلې ده بلکل چې د هغې نه په اخلاص توبه وباسي او دا نیت وکړي یا ایدا دا پارو بیا اللہ دا گناہ دنو کم اویم نکی اللہ بری توبہ قبول کی خیر دکی وصلی گناہ کی توبہ باسی بیا تی گناہ شی بیا ری توبہ باسی دے اخلاص او قصد کی جدا گناہ بیا نکم ممکن دا اللہ بہتا گناہ معاف کی خدمون دی جماعت لچاو دو درے روڑی لی دعا وطاو کہ رب العالمین ہے دا صدقہ پخپل در بار کے قبول منظور کی او چلی جماعت سر را اخلاص سے کڑے رہے دریا راولی دریا خود جماعت لکه راولی نران لی ثواب و اجر وکړه لکه څومره مسلفیار سړی دی څومره مسلمانان چې په دې باندې مونځ کوي نو که د هغه مونځ ګزار څومره ثواب کېږي چې څوک په تلاوت کوي د هغه تلاوت والا څومره ثواب کېږي دومره ثواب بر دغه سړی کېږي نو رب العالمین دې والا اجر ورکړي او د آخرت ته خدای قبول او منظور کړي زمونږ فاید احمد هم لږ ناجوړه دعا ورته وکړه چې الله ورله شفا ورکړي یو زنانه د هغې دعا غوښتې ده څه حاجتونه دي دعا ورته وکړه چې الله حاجتونه پوره کړي زمونږ دې کوي زمونږ بعضې وروڼه زمونږ د جمعې ملګري هغې حج لتلي دي او دعا وتو کې او سروانم دي رستم روان دي دعا وتو کې چې ستلي دي او سترو روان دي رب العالمین دي حق په خپل دربار کې قبول او منظور دي ها د بشیر جان د مرګرین نو خام نه غوړي دعا غواړي الله یې خپل حاجتونه پوره کړي دې کې حاجتي څومره حاجان په تلي دي یا روان دي پروردګار دې ټول حاجت حاجان او حجونه قبول کړي الله دې عمره قبول کړي الله دې طوافونه قبول کړي الله دې دعاګانې قبول کړي ادا دو کہ اللہ منگا مگا دے کہ نصیب و قسمت پیدا کی پروردگار تب مختل فضل و قل کرم کے پروردگار پر مرحم کے پروردگار رخ پر قہر و غضب نہ مساتے اللہ دے عراق افغانستان دے کشمیر سب مسلمانان دی تے فلسطین یا اللہ دے طول امداد کے سب کافران دی اللہ تے کافران مسلمانان کی قسمت کے اسلام دی بخت القہر تباہ برباد کے او سب مردگان وفات شی دی لو کہ رب العالمین دے طول مغفرت نصیب کی او منگا اللہ ہر قسم غمونو مسائل و تکلیفونو او دبی مارون اللہ پا عمل کو ساتھی آخر وقت کم اللہ پا قلیدہ کلمہ نصیب کی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ